السلام عليكم. زمان دي لانو جرانو كتونكو لاهور دي وبا لاهور كي بيا شي كم زي كي ناس منو دلتا موجود وقت كي شي كم مختو فيلم لچا ادانا وركدي ده فيلم اندستري لا نو اغا هاغلي دا غنشي وي دي او دا فيلمي دنيا دا اباد ساتلو كوشش كي كذا دم كي موجود وقت كي فيلم اندستري شي دا كذا زوال طرف تا تلی ده بلکې زوال و خلی ده خو داسې خلک شته چې د دوی د وجې د فلمي دنیا د ډېرو خلکو په کور کې هغه نغری بل دی. دې وخت کې ما سره چې کوم محترم ناست دی ښاغلی شاهد عثمان صاحب چې د پښتو فلمونو د موجود وخت نامور هدایتکار دی او دوی سره خبرې اترې کوو. شاهد عثمان صاحب سلامونه، څنګه دی؟ وعلیکم السلام. لالا ډېره مهرباني، ستاسو ډېره شکریا چې لاهور ته راغلی، بیا زموږ خواله راغلی، زموږ ویلما شو، ډېره مننه. زما دا خواهش خو د ډېر وخت نه و، خو نن قدرت داسې وګڼو چې بس پوره کړو. پوره پېژندګلي ده کتونکي غواړي چې مونږ یو اداکار یا یو هدایتکار یا یو فلم ساز چې دا مونږ وپېژنو چې دا څوک دی، د کوم ځای سره تعلق دی. نو اول دا خپل تعارف کو کې نو خبرې. زه خو بیسیکلی د تغبۍ یم، عازل مردان تحصیل تختبئی، بیا هغه کې اورکوټ غونډه کلی دی، دوه کیلومتر نور خاطه سیکټر ډکو بابا باندې یادیږي. یو خو ډکی میر آباد دی. نه نه، دا ډکو بابا په نوم باندې یادیږي، دی تغبئی نه نور خاطه سیکټر دی هغه. نو کلی نوم ډکو بابا دی، تحصیل چې کوم دی زموږ تختبئی دی. هلته زیږېدلی، هلته م سبق ویلی، څومره سبق م ویلی؟ یاره ما میټرک کړی دی. نو ستاسو نور کورنۍ چې دی، والد صاحب، بیا نور وروڼه؟ یاره څوک هم نشته دې طرف ته، بلکې تمام تقریبا لس دولس کاله ډېرو رشته دارانو ته یا مشرانو ته پته نه وه چې دوی لاهور کې څه کار کوي. بیا ورو ورو چې کوم دی خبرې کولو شو، بیا په کې ایز ډایرکټر مونږ چې دا کله الله لکه کامیابي را کړه، نو بس بیا هغه ظاهره دا کلي علاقه کې بیا خلک خبرې هم کوي، یاره ډایرکټر دی او دا دی دا دی. نو بیا ورو ورو مشران خبر شو. باقي زمونږ چې څومره کورنۍ ده هغې کې، زه به دا ویم چې زه انډسټری ته راتلم کله په 1999 کې. نو د 1999 نه واخلې تر اوسه پورې زمونږ لکه پنځه شپږ کلونه په یو ځای کې اوسېږو، نو زمونږ کره ټي وي نشته اوس هم. نو د دې نه اندازه ولګوه چې د دې طرف څنګه راغی. دې او بیا ډایرکشن خو د ټولو نه ګران کار، زما خیال دی په فلم کې چې کوم دی نو دا هدایتکاري ده. بس زما خو خاصه ساتن یو حساب سره زه راغلی وم، زما نه اراده وه، بلکې چې زه راتلم ما د پښتو فلم وی سی آر یا په سینما یا په سم مانو کتلې پښتو فلم څنګه. زمونږ یو ترز دی وو، الله دې وبخي، عثمان حیدر نوم دی، قیصر صاحب اسسټنو، هغه دلته ډېر وخت تېر کړو، ډېر ښه لکه یو بیا یو فلم مې زه ډایرکټر جوړ کړو د دولت لیونۍ. نو هغه بیا زمونږ یو بل ترز دی وو، راجولي شاه صاحب، او د شاهد پروډکشن کې هغه ویډیو کار کړ، ما هم کړو، خو هغوی بیا تر اوسه پورې لګیا وو. نو هغه بیا زه هغه سره په چکر راغلم، او چې په چکر راغلم نو ما هغه چکر و بس بیا بس لاهور کې پرېوتو، بس بیا واپس لا نه لړم. د څنګه چې سره اسسټنټ شوې مخکې اوړومبی فلم ما کړو د عنایت صاحب سره، عنایت الله خان صاحب سره، او شاید فلم پروډکشن د اداري فلم و، سور پیزوان. سور پیزوان ډېر ښایسته فلم ده، ما کتلی. دا زما فرسټ موی وو ایز اسسټنټ، بلکې ترډ اسسټنټ وم. دوه اسسټنټان زما نه بر و، خو لکه پراپر چې ما اسسټ کړی دغه فلم ما اوړومبی اسسټ کړی. بیا باقاعده په تورې مکمل هدایتکار ډایرکټر کوم یو فلم دی لومبی جوړ کړو؟ لومبی زما دوه فلمونه بیک وقت په اختر کې ریلیز شوي، تیزاب او اقرار. تیزاب او اقرار، او اقرار بیک وقت دوه ریلیز شوي، دوه په یو اختر ریلیز شوي. دا تاسو په تورې مکمل فل ډایرکټر؟ مکمل، دا 2015 کې ما لومبی 2015 کامیاب فلمونه. تیزاب چونکې سینما سایډ ته شمه کې لګېدلې وه، هغه ورځو کې شمه کې د ماکم ماکم شوې وه یو دوه درې میاشتې مخکې. نو حالانکه زما د خوښې فلم هغه و چې کوم ما د خپل زړه نه جوړ کړو، او هغه د سینما په وجه باندې لږ ورته دغه شو نرم و. او اقرار چې بیا زموږ مین مارکیټ کې لګېدلې وه، خیبر بازار کې، صابرینه کې لګېدلې وه. نو هغه که زه دا ووایم چې ننه پورې بس اقرار یو کریډټ دی ما ته چې زه لګیا یم او کار کوم. فلم ډېر
څونه فلمونه تاسو په تورې هدایت کار جوړ کولو څه پورې یاره زما کله چې همدا پنځه شتم فلم به وي او دا ټول په ټول چې کوم دی نو کامیاب شوي دي نه داسې په کښې راغلي دي داسې یکه دو په فلمونو کښې لکه خامخا راځي په کښې لږ دغه کمی په کښې پاتې شي یا عوام یې خوښ نه کړي نو داسې څه فلمونه ایورج هم دي خو دا د خانه بدوشو قبیله ده او دلته زمری اوسي زمری نن وخت کښې چې کوم دی نو فلم جوړول زما خیال دی لوی رسک اخېستل نه دي ډېر لوی رسک دی ډېر لوی رسک دی او مونږ څه ووایو دا خو زه به وایم چې نن سبا پروډوسر راځي نو دا یو غنیمت دی چې یونیورسټۍ ته راځي د پښتو یونیورسټۍ ته خاص کر ګینې مالم چې څوک پارټي را شي یا څوک داسې ملګري را شي نو زه هغوی ته یو خو داسې چې لکه زمونږ خاص کسان دي نو هغوی سره خو بیا مشوره وکړو چې داسې نوی کس را شي نو زه هغوی ته ړومبی تاوان مخته کېدم ضرور دا تاوان دی جوړی راځه خو زما مشوره ده چې دا تاوان دی نو کاروباري سطح باندې خو پښتو فلم جوړول نن سبا بالکل لکه ختم دي او رسک مونږ لکه د شروع نه اخلو دا درې څلور فلمونه وشو چې مونږ په رسک باندې روان یو بس او ښه د هغې کښې هم دا دی چې سرکټ هم یو پاتې شو صرف پېښور دی خو بس هغه د خلکو هغه مینه ده لږ ډېر زمونږ فلم له سپورټ ورکړي هغه تاوان خو نه را سر کوي خو دومره شي چې دا هغه فلم رپورټ او هغه فلم هغه پوزیشن ښیي نو مونږ ته لږه حوصله میلو شو نو بل فلم بیا شروع کړو دا خو د ټولو خانهبدوشو تاریخ وشرمولو ټول خانهبدوش دې بدنام زه رستم خان سره د کویدل نه انکار کوم ما ته دا فیصله نه ده منظوره موجود وخت کې څومره خرچه راځي په یو فلم جوړولو باندې پښتو فلم دې جوړی پښتو فلم چې نن سبا کمزور فلم جوړی نه 50 لاکھ نه کم نه جوړېږي دا صرف یو پېښور دی چې پکې سلیماګانې دي بل دی که سلیماګانې نشته همدغه غم خو همدغه دی که نه چې یو پېښور باندې به ته ټول بوج اچوې نو هغه که فلم ستا لږ خوا دې خوښ نو بس بیا ټوټل تاوان دی نن سبا دا آنلاین سیستم چې شروع شوی دی فلم او ډرامه خلک په دغې باندې وکړي دغه کوشش تاسو کوئ دا کوشش کړی ده مونږ یو څو ملګرو کړی دی او ظاهره ده راتلونکي وخت کښې به دا راځي خامخا وخت سره سره ټکنالوژي راوځي نو دلته یو څو ملګرو شروع کړی امید دی چې انشاءالله کامیاب به شي مونږ هم غواړو آنلاین سینما چې ده نو دا زه به ووایم چې نن سبا زمونږ چې کوم دا بلډنګونه دي سینماګانو دی نه به هغه ډېر کامیاب سیسټم وي خو په هغې کار کول غواړي نو فلحال په زمونږ څه ملګري لګیا دي کار کوي امید لرو چې انشاءالله دغه سیسټم برابر شي څنګه چې اورو چې په کراچۍ کښې دا نوې سینماګانې شروع شوې څه وایي ورته دا ډیجیټل سیسټم نو که په پېښور کښې دغه شان شروع شي نو تاسو ته د کامیابۍ څه اثار په نظر راځي یاره ولې به نه راځي ما زه اکثر خلکو ته وایم چې زمونږ انګلیش فلم یا د پاکستان چې کراچۍ په غټه سطح کوم فلمونه جوړېږي نو مونږ ګورو چې زمونږ ملګري ګاډي کوي درې درې څلور څلور ګاډي کوي او جنا پارک ته راځي پینډۍ ته او فلم ګوري نو چې مثال دغه ماحول مونږ پېښور کښې ورکو نو ولې به نه ګوري ماحول دی که نه هغه ماحول لپاره هغې پینډۍ ته راځي همدغه ماحول مونږ په پېښور کښې جوړ کړو نو راځي به دا خلک څه ځناور خو نه دي دا خو لکه پوهې خلک دی که نه ما ته الله پاک دې وبخښي ممتاز علي خان صاحب هغه چې مونږ به مخکې د فلم په سبجیکټ باندې پوره درې میاشتې کار کولو لوکیشن به مو کتو او بیا به چې دی هلته تلو هلته به مونږ شوټینګ کولو ډېر زیات نو تاسو هم دغه شان کوئ که لوکیشنز او سکریپټ دا خو لازمي ده دا که د ممتاز صاحب دې خدای وویل هغه ټایم نه هم په سکریپټ په پراپر مخکې کار کوي په میوزیک به پراپر مخکې کار کوي یا زه مثال زه مانسیره کښې کار ډېر زیات کوم مانسیره کښې نو زه لاړ شم واتر وځې مخکې زه ټوټل چې څومره اې ټو زیډ چې څومره لوکیشنز دي هغه مارک کړم ملګري یاران دوستان یې ټول نو دې نه غیر خو نه کېږي پیپر ورک به ته کمپلیټ کړې نو بیا به ته شوټ لوځې خو هغه ټایم کښې به بس هغوی محنت زیات کوو قابل خلک مونږ به ده ووایو اوس لږ کار د منډې هم دی نو کار خو هماغه دی خو بس دا دی چې فرق دا راغی چې لږه منډه ده پکې مونږ دا کوشش کوو چې کم نه کم ټایم کښې ښه کار وشي چې پروډوسر هم بچ شي او زه هغه سلسله روان څومره وخت کې فلم کمپلیټ کېږي نن سبا فلم چې شوټ د کیمرې نه شوټ ته وباسې ښه فلم جوړی نو دا 15-16 ورځې اخلي پخوا به چې هغه ایډیټنګ کېدو ډبنګ به کېدو
هغه سټوډیو غانې کې هغه ډبینګ سیستم هم ختم شوی دی دغه دا تاسو په کمپیوټر په ذریعہ باندې کوي اوس اوس خو ودو دا وایم چې اسانتیا ډیره راغله زه خپل چې سیستم ما کار کوو د ریل دور کې نو مونږ چې ډبینګ کوو نو مونږ چې پروډکشن والے یا ډایرکټر چې سبا ډبینګ نه نو په مونږ شپې نه سړو بیرالو چې دا ار ایکټر بیل بل لوپ په موږ هي او ډبی به بیل جوړو چې یو لوپ په دنا روښ شو لکه نعمت سے پلانې نمبر لوپ لوپ په جوړې دو اړیل نه خو لکه 120 نمبر لوپ روکته نو بیا وای پسې ګرځې دو نو از اسسټنټ د سخت ډیوټي وچې پای کې زمونږ وجه سے خولې وته برز او لانی لکه دا او لګوا غو لګوا بیا د ارتست لپاره هم ډیر ګران و ارتست په سکرین باندې واغه 100% اوکې سینک ورکاو نو بیا به اوکې اوس خو دلته کمپیوټر دې مخکې رخصتی وای بس ای دې ګیپ وباسي او بس سینګي کې نو کار کې حساب سره وګوره ډېر اسان هم شو او د وخت سره سره چې ټکنالوژي چینج کیږي نو مرات لکه او اسانتیا راځي کنه دلته دې احتجاج او پریس کلب مخې ته زم کورج د پاره تلې او ماته یو سړي خبر اوګه هغه هم په هغه ویډیو کې نو ورګي وي دې وي چې مون خدمت کړی دی ډېر بخښنه سره مخامخ یو بلډینګ وي خدمت دغه مزدور کړی دی چې دا بلډینګ جوړ کړی دی خدمت دغه کس کړی دی چې د ریل دا پټلای جوړ کړی دی چې دا کارخانه دا زمیت خدمت زمیدار کړی دی چې غنم جواره پیدا کړی دی نو ډیر معذرت سره دا خبره کوم دی پی سی ګټلی نه پیسې ګټلی بالکل یې ګټلی دې کې ساس خبره ټیک ده چې زه په دې حق نه مزو الله دې څه وخت نه راولي پر انسان باندې سخت مرضی وزه مې جمع خپل ذاتی د خیال ته الله دې دا ټیم ته یو انسان هم نه پاتې کیږي چې هغه حکومت ته درخواستونه لیکي او یا مثال په تور چې مال امداد راکړي او دا کم خلک چې تاسو یادوي دې کې ما تاسو سوچ دې کوخته هغه ټیم کې دې یو دور اوسم او ګدی هغه ځان پیژندل هغه ټیم کې دې راغلی لاهور ته کار یې کړی دی بس کپڑے به سندلې خپل چې کم سیستم بدل د لاهور کې هر څه کړی دي او بیا ته لنوست تا ټول جون دل د ضایع کو فانانشل ام تا ټولر تبا کړو او تلاړ او دا خو به تاسو وای نه چې په انسان به خراب وخت نه راځي په هر چا راځي دا وه نو هغه نه مخکې نه تاسو پلان وګرځي وای زما دا دور دی دلته زه 15 لک روپۍ میاشت ګټم دا لک روپۍ به زه په بچو یا کور باندې خرج کوم نه درې لکه به زه سایډ ته کوم سبا جمع باندې وخت راشي زه به ځان له بزنس کوم او که ته وې په پاکستان کې چې یاره مال به حکومت راکړي نو بس بیا به د لوږ امرې وی سم نشته ځان به سیف کې شاید عثمان صاحب ډېره مننه ستاسو په دې خبرو کې ډېر قصه ښکلی پیغام و شوبز دنیا سره د پیوسته خلکو دپاره چې او د یو حدیث مبارک مفهوم دی پیغمبر السلام فرمایي چې په خرج کې میانروي کوئ چا چې په خرج کې میانروي وکړه د ده لاس په شرم تنګ شي نو که کله زمونږ لاس له پیسې د سلو روپۍ رالی هغه ټولې لګول نه دي په کار څنګه چې دی وې چې دې ته کتل په کار دی چې ما باندې بیماری هم راتلی شي په ما سخت او بد وخت هم راتلی شي ستاسو ډېره مننه ډېرې ګټورې او مزیدارې خبرې تاسو کې او سپینې سپینې خبرې مو کړې الله دې تاسو په خپل مقصد کې کامیاب کوشش دا چې په دې فلم کې د پښتنو د اصلاح یو اړخ دا تر نظر وساتي انشاءالله ځکه زموږ معاشره کې ډېر کګلیچونه دي چې هغه اوس یو ځوان زلمی دی دی به سینما ته ځي یو سړی به ځي موسیقي به اوري سندرې به پخوا د بزرګانو چې دا سما به کوله دا خبرې به یې کوله په هندوستان کې دا پلکو خلک چې مسلمانان شوي دي الله مو په خپل نیک مقصدونو کې بریالي لده کتونکو دا و د پښتو فلمونو د موجود وخت نامور هدایتکار شاید عثمان صاحب چې دا خبرې اترې تاسو ګوري دي ساسو مې وجهان مننه چې دا دومره اوږد وخت تاسو مونږ برداشت کړو او دا خبرې اترې تاسو ګوري دي تر بلې خبرونې د لوی الله په امان.